Bismillahir Rahmanir Rahim. The object-oriented programming using C++ class Razem Yasser Ali او نن به وایو lecture number 23. په تیر شوي کلاس کې مونږه specifying a derived class دا ویلې و چې مونږ به یو derived class څنګه اخلو او به څنګه specify کوو. د هغې متعلق مونږ خبرې کړې وې. راځو نن د هغې practical class ته. زه به اوپن کړم VS کوډ او را به شم دلته کې نیو فایل به واخلم او نیم به زه ورکړم چې lecture number 23.c. ښه سبق کوو. ټاپک زمونږ نن څه و؟ specifying a derived class چې یو derived class به څنګه specify کوو practically. د ټولو نه اول بلته کې زه واخلم class keyword او بیا بلته کې زه د class name واخلم چې دا مې یو name واغستو. ټیک شو. اوس په دې کې دلته کې زه اخلم data member protected اخلم. protected ځکه اخلو چې موږ په derived class کې بیا access کولی شو. دې لپاره اخلو. دلته کې به زه واخلم name به زه ورکړم position. دا مې څه واغست؟ یو data member واغستو. sorry integer position data type هم نه واغستی. ښه variable declaration دې ځای کې وشو. خو اوس دلته کې زه اخلم public public بلته کې زه واخلم یو constructor. نو constructor چې موږ اخلو نو څه به ولیکو؟ د class name به ولیکو او د دې به څه واخلو؟ constructor body به واخلو. constructor کې زه داسې کار کوم چې زه position ته value assign کوم چې 0. د position چې کوم value شو هغې ته موږ څه assign کو؟ 0 assign کو. یعنې مطلب د position value دا 0 شو. دې ځای کې اوس دلته کې زه راځم او داسې کار کوم چې دا 0 value زه increase کوم by 1. زه به یو څه واخلم member function به واخلم او زه به name ورکړم چې wired forward او wired forward او دې ځای کې به دې باډي واخلم او دلته به داسې کار وکړم چې د position به زه واخلم او دا به څه کړم پلس پلس کړم. پلس پلس موږ انکریمنٹ اپریټر مخکې الریډي ویل دی. یعنی مطلب دا چې د پوزیشن کومه ویلیو وي هغه په دې ځای کې څه شي؟ پلس پلس شي. موږ ته به راکړي 1. ټیک ده. اوس موږ دا ډسپلی کول هم پکار دي که نه. زه بل یو ممبر فنکشن واخلم چې وایډ شو دې باډي به واخلم او په سی اوټ کې بلته کې زه په ډبل کوټس کې ولیکم چې د ویلیو اف position is دې ځای کې به څه واخلم؟ position به واخلم دلته کې او end of line. ټیک شو. دلته کې موږ داسې دا واغسته. اوس دا زموږ سره ډېر سمپل کار وشو. دا سره کوم دې ځای پورې فلحال موږ ته به څه راکړي په سکرین باندې 1. سوري فلحال خو به هېڅ نه راکړي ځکه چې موږ دلته کې څه مین فنکشن نه دی اغستی. فلحال خو به هېڅ هم نه راکوي. ښه زه راځم د دې مین فنکشن اخلم مین فنکشن او ابجیکټ کریټ کوم. سوري دې واخلم. ښه انټیجر مین به واخلم. انټیجر مین فنکشن مې واغست. سوري دا به داسې کوم. ښه انټیجر مین فنکشن مې واغسته او زه یو ابجیکټ کریټ کوم د موو کلاس چې MOVE موو کلاس او نوم زه ورکوم OBJ. فار ایگزامپل ما دا ورکړو. ټیک شو. اوس دا زه کال کوم. زه به څه وکړم چې OBJ ډاټ فارورډ کلاس بیا به څه وکړم سوري OBJ ډاټ فارورډ کلاس په دې ځای کې به زه واخلم چې OBJ ډاټ شو هغه موږ ته څه په سکرین ډسپلی دا زه رن کوم. تاسو ورته وګورئ چې موږ ته به څه راکړي. موږ ته به راکړي ګورئ the value of position is 1. د پوزیشن چې کومه ویلیو وه هغه څه ده
1 دی. ولې هلته کې مونږه پلس پلس کو د هغې ویلیو، دلته کې زه اوس راځم دا زه بیکورډ یعنې واپس زه ماینس ماینس کوم، واپس زه څه کوم مطلب ډیکریز کوم د دې ویلیو، 1 نه راولم بیرته 0. نو زه به څه واخلم انهریټنس به وکړم. انهریټنس موږ څنګه کوو ډیرایوډ کلاس به څنګه اخلو، کلاس کیورډ به ولیکو او ډیرایوډ کلاس چې کوم نیم یې هغه به واخلو، لکه واخلم موف ټو او په دې ځای کې به زه واخلم فول کولون او دلته کې به زه راشم پبلیک کړي د مونږه اخلو. دلته چې اوس موږ د چا نوم د موف ټو ډیرایوډ کوو هغه بیس کلاس یا پیرنټ کلاس د هغې نوم به ولیکو. نو کوم کلاس دی موف دی که نه زموږ سره او د دې به سمپل باډي یعنې داسې واخلو. ټیک شو. ګورئ دلته کې ځان ښه صحیح پوهه کوئ. کلاس مې کیورډ واغست، موف ټو زموږ سره هغه نوم دی د ډیرایوډ کلاس نیم دی کوم چې موږ څه کو انهریټ کو، کوم چې موږ ډیرایوډ کو د چا نه فرام بیس کلاس د بیس کلاس نه یا فرام پیرنټ کلاس یا فرام سوپر کلاس د دې نوم واغست د دې موف نه او څه شي پبلیکلی موږ دا اکسس کو. په دې کې زه څه کوم دلته به زه واخلم پبلیک اکسس سپیسیفایر او زه په دې کې څه کول غواړم چې یو ممبر فنکشن اخلم وایډ هغې نوم ورکوم بیکورډ. بیکورډ مطلب دا چې واپس موږ څه کړي ویلیو زمونږه ډیکریز کړي. دلته به زه وکړم چې پوزیشن ماینس ماینس د دې ویلیو موږ څه کړه صرف او صرف په دې ځای کې مونږه یو کار وکړو هغه موږ داسې وکړو چې پوزیشن یعنې هغه زمونږ چې کوم ډیټا ممبر و د هغې ویلیو موږ څه کړه واپس ډیکریز کړه 1 و بیرته 0 شو. په دې ځای کې موږ صرف او صرف یو کار وکړو. اوس دلته کې زه راځم اخلم چې انټیجر مین فنکشن ریټرن 0 به ولیکم بیا نه هیر نشي. ها اوس دې ځای کې زه ابجیکټ کریټ کوم نو ابجیکټ زه کریټ کوم د کوم کلاس زه به ابجیکټ کریټ کوم د ډیرایوډ کلاس. په دې ځای کې زه لیکم چې ام او وی ای موف ټو او د یو ابجیکټ زه اخلم په ام مې واغستو نو ام ډاټ شو یو فنکشن زه کال کوم چې موږ ته ویلیو سره راکړي. دلته که موږ دا رن کو زموږ ویلیو بلته کې موږ ته راکړه کېږي 0 ولې ما ام ډاټ شو فنکشن کوم ځای کې نو شو فنکشن دا په دې ځای کې دی او د ویلیو اف پوزیشن از دا موږ ته میلاو شي اف پوزیشن کې انیشلی ویلیو 0 دا موږ ته به انسر میلاو شي په الحال 0 ګورو چې څه میلاویږي انسر تاسو وګورئ پوزیشن 0 پوزیشن ایکوال ټو 0 موږ ته دې ځای کې میلاو شو. اوس داسې کار کوو چې دلته کې راځو او زه لیکم چې ام ډاټ فارورډ چې کوم فنکشن دی ممبر فنکشن دی هغه کال کوو او بیا د دې نه بعد زه بیا یم چې ماته بیا په سکرین څه کوي تاسو ډسپلی کوي بیا ګورو چې موږ څه ویلي په سکرین ډسپلی کوي. دا به سیو کړم را به شم واپس به رن کړم دا ښه په فرست چانس موږ ته میلاو شو د ویلیو اف پوزیشن از 0 د پوزیشن ویلیو زموږ سره 0 وه. بیا چې موږ کله واپس فارورډ فنکشن ممبر فنکشن کال کو او بیا هم شو فنکشن کال کو نو موږ ته میلاو شو د ویلیو اف پوزیشن از 1 یعنی انکریز شوه بای 1 څه شوه انکریمنٹ شوه. اوس راځو دلته کې اخلو چې ام ډاټ کم بیکورډ یعنی واپس څه کوي تاسو بیکورډ فنکشن زموږ سره کم یو دی بیکورډ زموږ سره انهریټ ډیرایوډ کلاس والا دی ماینس ماینس پیل ته کی اب بیا یې څه کوي بیا یې موږ ته په سکرین ډسپلی کوي. دا به څه کو دوباره رن کو ګورو چې سره کوي موږ ته ګورئ اوله موږ ته 0 راکړی شو ځکه دا انیشل ویلیو وه بیا بای 1 انکریمنٹ شوه فارورډ ممبر فنکشن اغسته په هغې کې بیا واپس هغه ډیکریز شوه په ډیرایوډ کلاس کې. راځو لږ دا ګورو که تاسو وګورئ په د انهریټ کلاس کې ډیرایوډ کلاس کې موږ صرف او صرف یو کار کړی موږ یو ممبر فنکشن اغستره بیکورډ او د هغې کار دا چې د پوزیشن ویلیو کې بای 1 ډیکریز کی خو دا نور چې کوم دو نور کم کارونه کیږي یعنی مطلب کم چې زموږ سره انکریمنٹ کیږي ویلیو زیاتیږي او کم چې موږ ته په سکرین ډسپلی کیږي نو هغه موږ څه کړو انهریټ کړو د چا نه د پیرنټ کلاس نه د
سوپر کلاس نه موږ هغه انهرټ کړو او موږ دلته کې څه کړو هغه کوډ ری یوز کړو. نو دا یو ډېر سمپل پروګرام و پریکټیکلی. نو تاسو به هم داسې کار وکړئ چې تاسو به هم د خپل ځانه د خپل انټرست یو پروګرام وکړئ او هغه پروګرام ما تاسو خامخا کمنټ کړئ چې زه هم وګورم چې آیا تاسو کار کوئ او که نه کوئ، یا تاسو پوه شوئ او که پوه نه شوئ. که تاسو نه یې پوه شوي نو تاسو بالکل اوپنلی کمنټ سیکشن کې کمنټ کولی شئ. که ویډیو مو خوښه شوې وي لایک کړئ، شیر کړئ او کمنټ پې خامخا وکړئ. نن پورې همدومره کافي دی.